Na Gazena. Ale banku do kiju. Nita. Kdita ke? Da o să mă și nu ce dacă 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 زمونږ په دې ځای کې 15 منټ شو د دې کې زمونږ لمبر ناراض دي 15 منټ زمونږ 15 منټ زمونږ شو یا زین ولې په جنګ کې خبرې دي دا یې مال دي او 15 منټ مو شو په دې کې زمونږ لمبر نه راغلي دوه ډېر څه یاره زنه که غوښم لمبر را نه بدی پیرا کې نه که بدی پیرا کې لمبر را نه کنه دا ټیکټونه چلا سي ورکو ها زمونږ 15 منټ تقریبا نو شو یاره لمبر ناراضي خاص سینٹر ہوتا نا زینا زینا گناہ معاف شو گورا خان حاضر ٹکٹ نہ ورگے تو چلو رو چلو نا نا وا زو ولې طرف ته ناسوم اے دادا اوه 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 مزه نه کوم نو مزه شو له کو کانفورټینګ دی انا دغه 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 ڈائریکشن ڈائریکٹ رے الگ وزن پہ نشتا سو جاؤں گا سو بھی کیسے بھی لگا چکر دے